السلام علیکم درنو لیدونکو، هیله ده تاسې ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. نن درته ډیر ښکلی داستان لرم، تمه ده تر پایه یې وګورئ او زما چینل در سره سبسکرایب کړئ. وایي چې یوه ورځ ځوان هلک د موټرو پلورنځي ته ولاړ و او په ډیر امید سره یې د خپلې خوښې موټر خواته کتل. په دې وخت د ځوان هلک پلار راغی او ځوان هلک ته یې وویل، زما ګرانه زویه دلته څه کوې؟ هلک ورته وویل، پلار جانه ته پوهیږې هغه مخامخ چې کوم موټر دی هغه مې ډیر خوښ دی، کله چې زه له پوهنتون څخه فارغ شوم نو ماته به هماغه موټر اخلي. پلار یې ورته وویل، هو زویه حتماً یې اخلم. کلونه وروسته ځوان د پوهنتون څخه فارغ شو، په ډیرې خوشحالۍ پلار خواته راغلو. پلار یې ورته وویل، زه په تا ډیر ویاړم زویه، ته زما د ژوند هستي او خوشحالي یې. په دې وخت کې یو ښکلی زرین قطۍ ورکړه. کله چې هلک قطۍ خلاصه کړه ویې لیدل چې په قطۍ کې یو کتاب دی. زوی پرته له دې څخه چې کتاب له قطۍ څخه پورته کړي پلار ته په غصهناکه او ترخه لهجه وویل، تا ماته د دومره هستي او پیسو درلودو سره سره بیا هم یو عادي کتاب ډالۍ کړ. زوی یې ورڅخه ولاړ او بیا یې هیڅکله هم خپل پلار ونه لیدو، تر دې چې هلک د وظیفې کور او کورنۍ څښتن شو. یوه ورځ یې پلار یاد شو او ویې غوښتل چې د پلار څنګ ته ولاړ شي، خو پلار کور ته د رسیدو په وخت کې یې د پلار جنازه له کور څخه وویسته او وکیل هلک ته وویل چې ستا پلار خپل ټول جایداد ستا په نوم کړی دی. هلک له سترګو څخه اوښکې روانې شوې او د خپل پلار اتاق ته ولاړ. په اتاق کې د میز په سر هماغه زرین قطۍ ایښې وه. هلک قطۍ راواخیسته او کتاب یې پاڼه پاڼه واړوه. د کتاب په وروستۍ پاڼه کې د هماغه موټر کیلي ایښې وه او یو بیل چې پکې یې لیکلی وو، د موټر د اخیستو ټول پیسې تحویل شوي او په څنګ کې یې یوه وړه جمله چې پلار یې زوی ته لیکلی وو، زما افتخار او زما غیرت زما ګران زوی دی. نو درنو لیدونکو، د خپل پلار قدر وکړئ، ځکه چې ټول مشکلات په ځان تیروي تر څو اولاد یې آسوده واوسي.